حق سرګند او الله تعالی هغه چاته هدایت کوي چې طلب د هدایت کوي سوچې د حق په لټه کې وي د الله تعالی په حکم سره به هغه ته خامخا حق رسیږي یو له حق لټونکو څخه ابو عبد الله سلمان الفارسی رضی الله عنه دی اسلام ته له فارسیانو مخکې داخل شو هغه ته د اسلام زوی او سلمان الخير ویل کېده هغه د رښتینی دین په لټه کې و خپل کله پریښود او له فارس څخه شام ته راغی بیا عراق ته ولاړ او د هېوادونو ترمنځ یې انتقالېده تر دې چې ورته وویل شول چې آخري پیغمبر مدینې منورې ته هجرت کوي هغه د کاروان سره سفر وکړ او دوی ورسره خیانت وکړ دوی دا په یوه یهودي خرڅ کړ تر دې چې سلمان فارسی رضی الله عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره وکتل او په هغه کې د نبوت نښې نښانې وموندلې چې ورته ویل شوي وو او هغه اسلام قبول کړ رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه مهال د هغه ستاینه وکړه کله چې په هغه لاس کې خود او وی ویل کچر ایمان په سوریا سوری کې هم وای نو د دوی نه به څه خلکو ترلاسه کړی وی هغه د صحابه کرامو له علماو څخه و معاذ بن جبل رضی الله عنه فرمای علم له څلورو کسان سره ولټوم د عویمر ابو دردا سلمان فارسی عبد الله بن مسعود او عبد الله بن سلام سره دا د دوه خوښیارتیا و چې د حزب په جګړه کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د خندق د کیندلو مشوره ورکړه هغه ویل اې د الله رسوله موږ د فارس په خاوره کې وو او له اسونو څخه به ویریدو چې حمله را باندې ونه کړي نو موږ به خندق وکینده د سلمان فارسی رضی الله عنه دغې خبرې پر مسلمانانو ډېره اغیزه وکړه او رسول الله صلی الله علیه وسلم پرې عمل وکړ د هغه له سترو نصیحتونو څخه چې د نسلونو په اوږدو کې یوه بېلګه ګرځېدلې هغه دا وینا وه چې ابو دردا رضی الله عنه ته یې ویلې وه چې یقینا ستا د رب پر تا باندې حق دی او د خپل ځان پر تا باندې حق دی او ستا د کورنۍ پر تا باندې حق دی نو ټولو ته د هغه حق ورکړه رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل سلمان فارسی دا خبر رښتیا ده هغه یو عاجز او سخي انسان و هغه به خپل خیرات یعنی معاش صدقه کوو بیا به د صادر کار کوو او سبې چې په لاس کې ترلاسه کول خوړل به او له هیڅ جانبه هیڅ نه غوښتل هغه په الله جل جلاله باندې لا باور سربېره اسباب هم استعمالول یو ورځ یې له بازاره خوراکي توکي واخیستې دې لپاره چې ذخیره یې کړي چا ورته وویل چې دا کار کوي او ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم ملګری هغه وویل که چېرې یو نفس خپل رزق ذخیره کړي نو په ډاډ به ژوند وکړي او عبادت ته به وزګار شي او وسوسونه به ناامیده شي سلمان فارسی رضی الله عنه د هجرت په دیرشم کال کې په مدائن ښار کې وفات شو او په یو روایت کې بله نټه ښودلې شوې الله جل جلاله دې له هغه څخه راضي شي.